السلام علیکم کتون کو دا وخت زر چوپریال پتھانہ کې موجود یم ما سره دا وردا تاسو نو میاسید یونین چیئرمین دی دا وردا او تاسو دا اینې چې دا ترانسفورمری پرتی دی او دی خو دا کولونه دی نور سامان دی دا پټشیو په مختلفو علاقو کې دا برا کوزول کې دل بیا به د دینه دا کولونه او تیل وستل او خرڅول نو سره میاسید سے موجود دی سره خبر میاسید سے سونو ترانسفارمر یا تحصیل مٹھا یا خوشحال آخو کے پٹی شوی دی جی موسرا دا مٹھ تانا دا وینئی تانا او بیا دا گوالی رئی تانا او ورکوٹ چوکئی گٹ چوکئی پدے ٹول ایریا بند موسرا تقریباً 20 ترانسفارمر دی 20 ترانسفارمر اغلا شوی دی آگے کی دا نہ دا دی وینئی تانی سر دی او دا نور 11 ترانسفارمر دی مختلف تانو او چوکو سر دی جی در ته وای چې د دې دینه باندې د غلا چې کوله کنه په دې کې قیمتي څه دي څه شي جی په دې کې قیمتي دا کوئل دې تمغه ال ټی کوئل وایو دا په دې میډیا باندې لګی ته هم خجی دا تامبد جی دې بدینا ترانسفارمر کې نور دن نه هر څه دې گزار ک یو دا او یو دا دا دو پوشن دې دا په دې کې دسی لګیدلی په دې کې دن خجی دا یو چا کای شو خجی دا بدرې پوشن او دغه رنګ دي نه بشپک کویلونه وته یو ال ټی کویل دی دا یو ایچ ټی کویل دی د دې تقریبا یو نیم لک روپۍ قیمت دی د دې کویل خو زمونږ به ترانسفارمر د 12 لک روپو خراب خو دا غي کې تیل هغه تیل چې کوم دا غي 500 روپۍ 600 روپۍ لیټر دی دې کې به یو نیم لک روپو تقریبا 2 لک روپو تیل ځای شو او دسه به یو نیم لک 2 لک روپو دا کویلونه دی وست او دا کویلونه به بیا دې په کباړ کې خرڅ کړه نو چې په کباړ کې به خرڅ ک نو په کباړ کې به دي دا په 1600 روپۍ کیلو خرڅ ک نو ډیر زیات ناسور او ډیر زیات ظلم یې کړی دی ډیر زیات ظلم یې کړی دی یو غلا دا یو پیر شو نه دا خو یو پیر نه وځي دا ټول دی ګوره چې هر ځل دا یو یو ټاس عمر را گزارا را گزارا نو دا مسلسل غلا دی جی مسلسل غلا دی کتون کو تاسو رمیا سیت صاحب خبرې ووري دی چې دا کمپیوټر ترانسفورمر دی دا وینه یعنی چوپریال تانی دی او نور یولس ترانسفارمر نور هم هغه غیب دی نو ډی پی او سه وینا دا وا چې هغه به کوشش کوي چې دا نور ملزمان هم ونیسي په دې کې هم ملزمان گرفتار شوی دی او دی ویل چې دا ډیر قیمتي ترانسفارمر وي بیا په دې کې چې کم کوایلز دی هغه هم قیمتي تیل په کوم قیمتي دی نو دی به دا تیل او کوایلز راوستل او خرڅول اجازه پرا کوي الله پاک